السلام علیکم ملګرو جنید خان ما دې سړی تاسو له دا ویډیو ښکاری جی دا ترکی اغا مولانا صاحب دې چې کم پاکستان ته راغله د مازورو خلکو دم نه پاره دې ویډیو کې تاسو له ښکاری چې دې د اوخي امتیاز اسکی نو مخکې داسې سواکې شوې ده کنه اسلام کې مخکې د اوخي امتیاز چې اسکلی دې کنه ویډیو مکمل غوړی مکمل حقیقت د سره شریکوم دې باره کې ما د مولانا طارق جمیل صاحب مولانا طارق مسعود صاحب د مولانا مکی صاحب ویډیو غانې موکته چې آیا اسلام کې داسې مخکې واقعې شوې ده کنه ویډیو مکمل غوړی او مخکې ملګرو سره ضرور شریک راځي د ویډیو طرف ترازو حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم په ټایم کې زمونږ د خوګ نبی په ټایم کې سم منافقین دا سوچي هغه زمونږ خوګ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و سلم سره منافقت کړو نو الله پاک په غیبه باندې د خېټي بيماری دا واستلې و باځه روایتو کې راځي چې دغه خېټه ډیره زیاته غټه شي و سره چې زمونږ خوګ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم تراغنو زمونږ خوګ نبی ولا حکم وکړو چې تاسو داسې چلو کې چې تاسو د آبادی نو زیدا واقعې په مدینه منوره کې شي و تاسو د آبادی نو زی او الته او خان سریږي الته تاسو لاړ شئ د د اوخي پي همس کوي او د اوخي امتیاز همس کوي هغه ول ځای خولو د مونږ خوګ نبی ول ځای خولو الته دا منافقین لاړ اته کسانو تقریبا دای چې الته لاړ د اوخي پي همس کل د اوخي امتیاز همس کوي نو د خېټي هغه بيماري ټیک شو اخېټه چې کوم دای غټه شي او هغه واپس خپل ځی ته راغه څه ټیم چې د مکمل ټیک شونو چې هغه اوخان د چو اچا چې سرول هغه چرواها چې کوم د دغه قتل کو ډیر بے دردی سره او هغه زینه او تختیدل نو زمو خوګ نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم بیا صحابه کرام له حکم کو چې دا کسان گیر گئی هغه بیا گیر ک ایله سزا هم ور خدا حکم چې کوم دی د اوخي پیسکل صرف هغه خلکو د پاره چې په شابه باندې هغه ټایم کې هغه بيماري راغلی و بل د چا د پاره داسې حدیث هم نشته یا د چا د پاره داسې حکم نشته نه صحابه کرام کې چې داسې مطلب داسې کړی دي نه داسې واقعیه بل صرف دغه یو واقعیه ما واورېده چې مختلف مولانا صاحبانو په بیان کړو لکه تاسو له موي مولانا طارق جمیل سے مولانا مکی سے مولانا طارق مسعود سے دې خلکو په بیانونه کړو نو سوشل میډیا باندې دې مولانا سے ویډیوګان ډېر زیات شیر کیږي مال هم ډېر زیات خلکو رولې غلا ما په چې کله بیان ریسرچ کړو دا ویډیوز مو قتل نو دا واقعیه پکې بیان شي او اوس مال علم نشته چې دې مولانا سے ولس کولی د سه بيماري و یا د له سه حکم دې مطلب دې بار کې مال علم نشته زه علم نلرم او ډېر زیات خلک ویډیوز جوړي د پاکستان ته دم ته هم راغلي نو کې دشي په خپل کې شفاوي د په خپل باندې سم ریزان ټیک شي نورماله اس علم نشته دی حواله سره ډیر خلک وای چې دم ته مور ډیر خلک وای چې د عراق نه پولیس را تختوله دی مطلب اغه ځینې ملک بدر کړي دی یا په سعودي عرب کې دی پولیس نه ولې مطلب په د باندې مختلف واقعیتو نو دې بارے کې مال اس علم نشته چې دې بارے کې مال سه علم راشي سه پروف مال راشي بیا په تاسو سره ویډیو شریک کوم د دې مولانا سه په حواله سره اوس ما سره دې بارے کې اس مطلب سه ټو ثبوت نشته چې تاسو لو يم چې او دا حقیقت ته په ترکی کې د پسې پولیس شوی یا په سعودي عرب کې د پولیس ګر کړی یا مطلب د چې دا کم فراډ دی یا د فراډ کوي یا چې کم دم اچي بس دا معلومات مال دې مولانا سه بارے کې راځم کړم او تاسو سره هم شریک کوم ډیر زیات خلک په د باندې ویډیو غانې شیر کړي د ویډیو کتر ډیر زیاته مهرباني ویډیو کی ملګرو سره ضرور شریک کړئ جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ ډیره زیاته مننه والسلام